د یو هلک نه استاد پوښتنه وکړه چې معلوج څه شی دی. شاګرد ورته وویل استاد پوښتنه دې لږه اسانه کړه راته. استاد ورته وویل ښه دا راته ووایه هغه کوم شی دی چې موږ یې په بړستنو کې اچوو. شاګرد ځواب ورکړو تیزونه. یو سړي نه چا پوښتنه وکړه چې علامه اقبال څوک و. د ځواب ورکړئ ولې زه درته خر ښکارم څه څوک خو د نازي اقبال پلار و که نه. د یو سړي نه چا په روژه کې پوښتنه وکړه چې پلار دې چېرته دی چې نه ښکاري. دی ورته وویل چې په اعتکاف کې دی. هغه ورته وویل ښه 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 زه شکر دی خو دا راته ووایه چې پیسې میسې رالیږي که نه. یو بوډۍ د شپې په سایکل سپور و او له یوې هدیرې نه تېرېدو. کله چې د هدیرې نه ووتلو نو د ځان سره یې وویل چې دا لا کوم سړک و چې 50 جمپونه وپکړې. یو سردار موزیم ته لاړ و. هلته په موزیم کې ایښې پیاله یې راواخیسته او د لاس نه یې وغورځېده. د موزیم کارونکی راغی او ورته په قهر شو چې تا خو 15,000 کاله پخوانۍ پیاله ماته کړه. سردار ډېر خوشحاله شو. ویې ویل چې شکر دی چې نوې پیاله مې نه ده ماته کړې.